واتس اب جايز اند السلام علیکم زیم ستاسرور ستاس ملګری عدنان خان یو پیر بیا دی وی نیو ویډیو سره حاضر شوم نو ټایم هم ډیر زیات نه وس کوم ډایرک ډایرک شروع کو سو لیټس بیگن تو فرست ویډیو کی وزیر اعظم کوم لاول خو با دا الف ورو په ګورو ولا دا سلام امام او پیر په ګان راځي سما چکانی لائن زور کہو دی پاسا زبردست بابا ډیر خسته خسته خبرې کړې خدا سي کوي چې وزیر اعظم نه کوي کنه دی غرګول کوي نورازون دی سټوډیو ته ز د سراج الحق صاحب د تریویما زبردست یار بابا وای دی نور دل سکڑ چوز پیدل حکم دے بنی سرڑو تو ولاڑ او وای که خدای پاک وای کامیاب کړم نو تاسو له دې نور څه کړی چې زه بدلو کوم خو خبره مکمل صحیح ده مکمل آی وی ګری یار زه تاسو سره ولاړ یم بابا ځکه ګڼه چې موږ له چا څه کړی موږ له چا څه شي کړی دی چې ته بیره لوبه کې صحیح خبره کوي نو راځو نیکسټ ویډیو ته سیراته مګورا ها لک خورا ته خګورا تک تور رګ دل کدا سکارو باغ بکنی ګران بخپل جون باندې ډیر يم خفګورا اوف اوف آی هاي ګران بخپل جون باندې ډیر يم خفګورا لا رڼا ما خام وي خو زه يم ود ګورا بیا خوشاته کو بیا خفګورا شیر په شیرونو کې ځان لټه وګورا ها نه چایې رکھو اے اخلاص پالونا نور ما دا پارا ما گورا ہاں کیا لکن دن نصیب زیادی پال آگتا تیز دے ہاں اور دے چا تا چی نصیب نیش دے جو آگتا لگ دے دا وچ کے دے وچ کے چا دے دا پیچخ کے واتم دے ہاں یار دا چا شہر دے تا چا چی نصیب وچ دے نو آگا خا دے اور چی دے چا نصیب تسی دے جو آگا تسی دے مارا یار کدو کے بچے راجو نیکسٹ ویڈیو تھا منا ما مشمول کی مینے کڑے خو خو جینے باندې لکا سڑے پیدا کنا نو اگے پہ اگالے کوئی کتا تک ددی جینے چانو ما گس نو اولم میں ما بے تو بھی وستی اے تورزلا ما بے تو بھی وستی سڑے میرا پیدا کو میں جدا شے چا وے دے بس ما پیدا کو دما کی دی شتا پوچھا کتلی چا نہیں کتلی خو چا نہیں کتلی خو بے گوری کنا چا تورزن بادر دا دے بہادر دا دے راجو نیکسٹ ویڈیو تا بیبی ہاں ایک گلاس دودھ دینا خود ہی لے لو تمہاری انہی حرکتوں کی وجہ سے میں تم سے پانی نہیں مانگتا ہوں ہاں نہ ما نو لو خاندل پدی کسوں ہاں ځکه ستا داسې حرکتونه کوي ځکه ستا نه اوبه نه غواړم نو آی ډونټ انډرسټینډ یار که تاسو په دې خبره پوه شوي چې دا څه وین غواړي دا څه وینو ما ته کمنټ کې ووایه یار زه پوه شم به راځو نیکسټ ویډیو ته یار سونیا شاہ سونیا شاہ سونیا شاہ اللہ دی زما دلا سے تت تو رائے کا مطلب مڑا کا راجو نیکسٹ ویڈیو تھا بیبی چی خبر نشی ہیں ارے چا خبر وی باس کو دغه ماس پہ سنگل ناس بھی ہس پروا نشتا باس کو دغه ماس پہ سنگل ناس بھی ہس پروا نشتا مونږ ته زړه پس کو باتوران ورلا ساتلی دی ڈیرا ہائے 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 تو رمشی بچی اللہ دی خوشاله کڑ بھی خوشاله شو چترانی نو بی بی نو تو کو پدی شیر پویا نشوی اس تو والے نے پویا پدی شاعر ما کو کتاب را نشین وڑے پہلے شاعر ما کو کتاب را نشین وڑے یار تا بار تا سرازو نیکسٹ ویڈیو تا
ساده گنا تا له ما 100 روپے درکڑے تا مے رکڑی دی بس بے وش مارو کرا وش مارا اے وا ڈیوا تیل لاٹی باتی شیشا بوتل شرشم تیل خاور تیل ڈیزل مبلین پیٹرول پیٹرول دی زیت گران دی دیر پاجا کھلا تیل نہیں دی رہو دی وہی دا چار والا تیل رہو دا چار والا تیل برابر شو برابر ہاں لا بٹول لا تین شیشے دی والا ما دکڑی میرا بھائی دا ور دا سیار ساده گل از دا بیسٹ یار ډیر ښایسته وایز دیر ده بیا لاړ شئ چانی کتلې وګوره او راځو نیکسټ ویډیو ته. السلام علیکم. وعلیکم السلام. ماشاءالله اواز دې لوګي جما څنګه پکې وته وي ورځې شپې خې تیریږي هسې ما ویل کنه ما خو لیدلینی نن نن ځبا چې کوم دی نن بیخي من با نمری زل بری مخیل ما دم ما خود را در کاره کنم خوزن در شغلی دیمیر ما هده شبه از دمیا لورا وی توره دی با تورش بگی توری سترگی توری گی توره دی با تورش بگی توری سترگی توری گی ضرور دباؤ کے فور سبسکرائب